بسم الله الرحمن الرحیم. دا تاسو د ساينس بوک دی، د 7 کلاس ساينس بوک دی او دې کلاسز کې به ان شاء الله موږ تاسو د ساينس بوک دا به ټوټل موږ د یونټ نمبر فرست حواله تر لاست 12 نمبر یونټ پورې دا ان شاء الله موږ کوو په ساده پښتو کې چې په دې باندې هر زمونږ پښتون سټوډنټ چې دی دا په ساينس باندې صحیح طریقې سره دا پوه شي. تاسو د ساينس بوک دا 2022 نوی ټیکس بوک دی کوم چې په ګورنمنت سکول کې ټیچ کیږي. زیاتره پرایویټ سکولونه هم دا فالو کوي او دې کې ټوټل یونټس دي. دې کې یو خبره یاد ساتئ چې کوم یونټس داسې دي چې هغه په بوک کې داسې کلیر کېدی شي، هغه ان شاء الله موږ په بوک کې داسې کوو، او کوم ټاپکس داسې دي چې هغه په بوک کې داسې نشي کلیر کېدی نو هغه ان شاء الله موږ په وایټ بورډ باندې کوو. تاسو به د بوک کې د ساينس په کتاب کې په دې کې ټوټل 12 یونټس دي کوم ته موږ بابونه وایو. نو 12 پکې یونټس دي، 12 پکې چپټرز دي. یو پکې دا او د دې تاسو د ساينس یعنی د 6 7 8 چې کوم ساينس دی نو په دې کې چې مین کیټګرایزیشن شوی دی نو دا په درې غټو حصو کې دا د دې تقسیم شوی دی. یو بایولوژي ده، تاسو 9 تلل شئ نو بیا د دې نه ځان له یو بوک جوړ شي هغه ته ویل شي بایولوژي. دا شم دا فرست او سیکنډ او ثرد فرست سیکنډ ثرد یونټ چې دا تاسو د ساينس بوک کې دا بایولوژي ده، یعنی په دې کې پلانټس او انیمل سټډي کیږي. دا شان دا یونټ نمبر 4 5 6 7 دا چې دا کیمستري ده. د دې نه بیا په 9 کې د کیمستري یو بوک ساسي. دا څنګه د 8 په 9 10 11 12 دا چې دا غي یونټس چې د کې موږ د کې په فزیکس سټډي کوو. راځي سٹارټ اخلو د فرست یونټ چې کوم د سره پلانټ سیسټم یونټ دی هغه کې سٹارټ اخلو. دا زموږ سره پلانټ سیسټم څه ته وایي؟ پلانټ وایي پودا بوټي، موږ ته په پښتو کې بوټي وایو. نو د بوټي نظامونه، نظام څه ته وایي؟ سیسټم څه ته وایي؟ سیسټم کله چې د سیزونه یعنی ا سیټ اف ثینګز د سیزونو یو سیټ چې دا یو ځای کار کوي دې ته موږ ویلی شو سیسټم. دې ته موږ سیسټم ویلی شو. لکه په انسان کې ریسپایریټری سیسټم دی، نو په ریسپایریټری سیسټم کې نوز دی دا شان ټریکیا دی، لنګ دی، نو دا په کې سری دا په کې ارګن دي، دا سیزونه دي چې دا څه کوي د یو بل سره یو ځای کار کوي، یو سیسټم جوړ کړي، یو نظام جوړ کړي. نو پلانټ سیسټم کې د بوټي سیسټم موږ سټډي کوو. نو په بوټي کې دوه غټ سیسټم دي. پلانټس هاف اونلی 2 سیسټمز. په بوټي کې صرف دوه سیسټمز دي، دوه نظامونه پکې دي. یو د بوټي هغه نظام دی چې د ځمکې کې دننه وي یعنی د زیلو هغه نظام، او یو د ځمکې نه بهر چې کوم نظام دی یعنی بره د تنې دغه شانې پاڼې دغه شانې ګلونه برډز دې ته موږ ویلی شو شوټ سیسټم دې ته موږ وایو. نو پلانټس هاف اونلی 2 سیسټمز. په پلانټس کې صرف دوه سیسټم وي، یو ته موږ ویلی شو روټ سیسټم او یو ته ویلی شو شوټ سیسټم. تاسو ګورئ دا یو پلانټ دی، دا یو بوټی دی او دې تاسو ګورئ نو شوټ سیسټم چې دی نو دا هغه حصه ده چې دا د ځمکې نه بره ده، دا دې ته موږ ویلی شو شوټ سیسټم. او دا شوټ سیسټم په دې کې څه دي؟ په دې کې سټم دی هم چې ورته موږ تنه ورته وایو. دغه شانې په دې کې فلاور دي، ګلونه پکې دي، په دې کې بیا فروټس کېږي. د دې نه علاوه په دې کې بډ دي. بډ څه ته وایي؟ بډ شګوفه ته وایي یا غوټۍ چې ورته موږ وایو دې ته موږ بډز وایو. دغه شانې لیف پاڼې دي په دې کې او دې ټول ته موږ یو نوم وایو شوټ سیسټم ورته وایو. او یو په ځمکه کې دننه دی، نو په ځمکه کې چې کومه دننه دی دا یې په دې خاوره کې چې دننه دی نو دې ته موږ ویلی شو موږ چې ورته زیلې وایو، دې ته موږ ویلی شو روټ سیسټم. روټ سیسټم به بیا ډیټیل سره دلته صرف روټ سیسټم یعنی په دې کې زموږ سره بیا ټیپ روټس وي، دغه شانې هربیشیس روټس پکې وي، دوه مین ټایپس اف روټس وي، سیکنډري روټس پکې وي، پرایمري روټس پکې وي، دغه شان ټرشري روټس پکې وي. هغه به د روټس په ډیټیل کې به بیا وایو. راځي یو سیسټم د بوټي چې هغې ته موږ ویلی شو روټ سیسټم. روټ سیسټم یعنی د بوټي هغه نظام چې دا په ځمکه کې دننه دی، کوم د زیلو نظام چې د بوټي د زیلو نظام چې دې ته موږ دا ویلی شو. نو د بوټي انټرنل سټرکچر که تاسو سټډي کوئ د انټرنل سټرکچر د بوټي داسې دی. تاسو ته راځي په نظر دا انټرنل سټرکچر اف روټ دی. انټرنل سټرکچر اف روټ تاسو ګورئ یو چې دی نو بهر دا لیر دی، دا بهر لیر دی، دې ته موږ ویلی شو ایپیډرمس. ایپیډرمس څه ته وایي؟ ایپیډرمس چې په ساينس کې په کوم ځای کې راغلی نو ایپي معنی ده د ایپي ګریک ورډ دی، یوناني لفظ دی او د دې معنی ده اباو آن یعنی د فاسا. نو دا زموږ سره تاسو ګورئ ایپیډرمس او ډرمس څه ته وایي؟ ډرمس چې دی نو سکن ته وایي، پوستکي ته وایي. نو دا هغه پوستکی دی، هغه سکن دی چې دا د ټولو نه بهر دی، بالکل نه بهر ایپیډرمس. نو تاسو دا معنی چې زده کړئ نو بیا به ایپیډرمس چې نیم تاسو ته راشي نو تاسو ته به ډایرکټ پته لګي چې یاره دا ډرمس دی او بهرنی ډرمس دی.
دغه شانې دا پسې دې پسې تاسو ته دا ګرین ایریا په نظر راځي دا دې ته موږ ویلی شو کارټیکس دې ته موږ ویلی شو او په دې سنټر کې چې دی په دې سنټر کې چې کوم ایریا تاسو ته په نظر راځي دا واسکولر بنډل دی واسکولر بنډل چې دی نو دې کار څه دی نو واسکولر بنډل دا په دوو یعنې په زایلم او فلویم باندې مشتمل وي زایلم او فلویم زایلم کار سره زایلم په دې بوټي کې چې د اوبو ټرانسپورټیشن کیږي اوبو پکې د زیلو ته یعنې بوټي زیلو ته چې ته اوبه واچوي دا اوبه بره روانې وي دا په کوم ځای کې ځي داسې ټیوبز دي څه نالۍ دي هغه نالیو ته موږ ویلی شو زایلم ورته ویلی شو او دا زایلم او فلویم به دا به په لیوز کې وي دا به په سټم کې وي او دا به په روټس کې دا به هم وي نو زایلم چې دی نو زایلم تاسو ته دا دی سنټر کې تاسو ته په نظر راځي دا زایلم دی او دې ته موږ سره دا سره دا چې دی نو دا فلویم دی دا فلویم دی او دې ته په شریکه موږ ویلی شو واسکولر بنډل نو د واسکولر بنډل کار سره ټرانسپورټیشن اف واټر ان فودز د اوبو د دې سره د مینرلز د هغې او خوراک چې په پاڼو کې کم تیار شي نو هغه د بوټي مختلف حصو ته وړو دا د واسکولر بنډل کار دی راځئ دلته هیو یو ایور وانډرډ وایي تاسو چېرته حیران شوي یې وایي تاسو وایي چېرته تعجب کړی دی تاسو دې هیو یو ایور وانډر وایي تاسو چېرته هیو یو ایور وانډر تاسو وایي چېرته تعجب کړی دی تاسو چېرته وایي حیران شوي یې وایي why the whole plant does not blow away why the whole plant وایي ولې ټول بوټی does not blow away وایي دا نه په موشن کې نه راځي why the whole plant does not blow away with the wind د هوا سره وایي دا ټول بوټی ولې په موشن کې نه راځي blow away یعنې لږه هوا چې راشي لږه شانې پاڼې دا وخوځي خو د دې سره ټول بوټی نه خوځي چې ډېره سیوا شي نو بیا ورسره تنس وخوځي او چې ډېره سیوا شي بیا خو د سټن هم یو بوټی کې دونه دا وښکلی شوی دا ولې دا بوټی دومره مضبوط ولاړ دی چې لږه هوا راشي نو بوټي ته هېڅ نه وایي هسې پاڼې وخوځي هېڅ پتې دا نور په تنه کې دا ونه لګي This is due to the roots of the plant. دا د څه وجې نه دی This is due to the roots. دا د روټس د وجې نه دی of the plant. د پلانټ کې چې کوم روټس دي کومې زیلې دي دا د دې وجې نه دی چې دا یې څه کړی دی دا یې په مضبوطۍ سره دا بوټی دا کلک کړی دی The roots of a plant, the plant roots, the plant زیلې spread in the soil دا په خاوره کې خوري شوي وي spread in the soil په خاوره کې خوري شوي وي and anchor it او دا انکر کړی وي بوټی څه کړی بوټی انکر کړی وي انکر کېده څه ته وایي انکر کېده یو څیز په مضبوطۍ سره نیول دې ته موږ انکر کېده وایو نو ان انکر اټ او دا بوټی څه کړی دا انکر کړی وي they absorb water د زیلو کار د روټ کار بل څه دی they absorb water دا اوبه جذب کوي in minerals او معدنیات جذب کوي from the soil د خاورې نه معدنیات جذب کوي یعنې دا سرې مرې چې ته بوټي تاسو چې دا د څه په ترو باندې دا بوټی جذب کوي دا د زیلو په ترو باندې from the soil د خاورو نه by the process of diffusion د diffusion process باندې diffusion process څه شی دی process څه ته وایي عمل ته diffusion داسې process دی چې د مالیکیولو د هغې مومنټ د higher concentration نه lower concentration ته higher concentration څه ته وایي for example په یو د کمرې په یو ګوټ کې یو بوی وشو دا بوی چې دی نو اسانۍ سره بل ګوټ ته دا رسېدلی نو په دې کوم ځای کې چې دا بوی دی دلته د کنسنټریشن سیوا دی کوم ځای کې چې کنسنټریشن کوي نو هلته به دا ځي نو ډیفیوژن پروسس ترو باندې داسې شي دا ابزارب شي واټر او منرل دا ابزارب شي ډیفیوژن کې به یو داسې وي چې یو بیریر رکاوټ چې کوم دی د ممبرین څخه جډي نه چې پاس کېږي نو دا به زموږ سره سیمي پرمیبل وي داسې نه هر څیز به ترې پاس کېږي هر څیز به چې دا مومنټ کوي نه څه څیزونه به پاس کېږي څه څیزونه به نه پاس کېږي د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته There are دې ته موږ په اردو کې ورته نفوذ وایو There are many tiny root hairs په دې سره نور پکې څه وي many tiny root hairs وي واړه tiny څه ته وایي واړه زیات واړه root hairs وي د یختو یعنې داسې زیل وي چې د یختو په شان نری تاسو چې د بوټي دا زیل وګورئ نو روټ هیرز بیخي هغه نری زیلې چې په نظر راځي نو هغه څه شی دي هغه روټ هیرز دي روټ زیلو ته وایي هیر څه ته وایي یختو ته وایي and the epidermis او په epidermis باندې which help in the absorption of the absorption کې څه ورکوي په absorption کې help ورکوي په absorption کې مدد ورکوي the tiny roots vascular bundle including xylem and phloem is present in the center of roots vascular bundle څنګه دلته تاسو ته ما ویل چې vascular bundle کار سره transportation ترسیل د خوراک او اوبو په بوټي کې ګرځول د vascular bundle کار دی نو vascular bundle including xylem and phloem vascular bundle چې په دې کې څه include دي xylem او phloem is present in the center of roots دا د
دا موجود وي in the center of roots د روټس په سنټر کې. cortex is present between epidermis and vascular bundle. cortex چرته وي؟ cortex دا موجود وي between epidermis and vascular bundle. د epidermis څنګه مخکې explanation ما تاسو ته وکړو. epidermis او د vascular bundle په منځ کې چې کوم ایریا ده نو دې ته موږ ویلی شو، دې ته cortex ویلی شو. There are two main types of roots. د زیلو دا دوه غټ قسمونه دي. یو ته موږ ویلی شو ټیپ روټس او یو ته وایي پیبرس روټس. په ټیپ روټس کې به یو مین روټ وي چې هغې ته موږ پرایمري روټ ویلی شو، د هغې نه بیا نور سیکنډري روټس چې وي نو سپریډ شوي وي، او د سیکنډري روټس نه بیا ټرشري روټس وي. او پیبرس روټس چې وي نو دا په دې کې داسې خاص روټ نه وي چې دا پرایمري دی او دا سیکنډري دی، په دې کې ټول داسې د تارونو په شانې خورې شوي وي. ټیپ روټس یعنې دا غټې ونې چې ټولې دي نو دا روټس چې دي نو دا ټیپ روټس دي. پیبرس روټس چې دي نو پیبرس روټس فار ایگزامپل غنم بوټي ته راوباسي، دغه روټ کې خاص داسې مین روټ او پرایمري روټ دا پکې نشته، خو ګډ وډ تارونه غوندې دلته به د تارونو په شان سټرکچر به تاته په نظر راشي. نو یو پکې ټیپ روټس دی ان پیبرس روټس او یو ټیپ روټس دی او بل پیبرس روټس دی. ا ټیپ روټ څه ته وایي؟ نو ټیپ روټ سیسټم هیز ون مین روټ، او په ټیپ روټ سیسټم کې یو مین روټ وي کال پرایمري روټ چې هغې ته موږ ویلی شو پرایمري روټ. دیټ ګروز ډاونورډ چې دا غټېږي ښکته طرف ته، ډاون ښکته، ورډ طرفو ښکته طرف ته. مینی سمالر روټس برانچ آوټ فرام د پرایمري روټ. مینی سمالر روټس ډېر واړه روټس برانچ آوټ دا وتې وي، ځان له برانچز دی د دې نه وتې وي فرام د پرایمري روټ، د پرایمري روټ نه نون از سیکنډري روټس چې هغې د سیکنډري روټس وایي. تاسو دې ته وګورئ، دې بوټي ته تاسو وګورئ، دا یې دا روټس چې دي نو دا ګورئ دا یو دا روټ چې دی نو دا سټریټ داسې تللی دی، دا دې ته موږ ویلی شو پرایمري روټ، دې ته موږ ویلی شو. بیا د دې نه چې دا نوې زیلې دا نورې زیلې چې دی نو دې نه بیا وتې دي، دې ته سیکنډري روټس وایي. او بیا د دې سیکنډري روټس نه چې دا نور زیلې بیا وتې دي نو دې ته موږ ویلی شو ټرشري روټس. ټرشري څه ته وایي؟ دریم. سیکنډري څه ته وایي؟ دویم، یعنې دا هغه درېیمې زیلې دي. او پرایمري څه ته وایي؟ پرایمري اول مین روټ دپاره موږ مین دا ټیپ روټ دپاره موږ پرایمري روټ دا استعمالوو. ښه راځئ دلته بیا many smaller roots branch out from the primary root. د primary root نه ډېر زیات واړه روټس چې دي نو دا وتې وي چې هغې ته موږ ویلی شو known as secondary roots چې هغې د secondary roots وایي. The branches of secondary roots د secondary roots چې کوم شاخونه دي are called tertiary roots، هغې ته بیا tertiary roots وایي. اوس tape roots are found in many plants. tape roots چې دي نو دا په زیات plants کې وایي دا وي، زیات plants کې دا به مینتې شي، لکه په هغې کې ټریز دي. ټریز څه شي؟ دا غټې ونې چې ټولې دي نو په دې کې ټیپ روټس وي. او بل شربز وي. شرب دا جاړي بوټي یا دا واړه چې کوم بوټي دي نو دې کې زیات تر څه وي؟ دا شرب وي. په دې ټیپ روټس کې یو خبره یاد ساتئ، ټیپ روټس موسټلی دا داسې وي چې دا ټول کال چې دی نو دا وي صرف په خزان کې پاڼې ماڼې زیات تر پکې راځي، او نور چې دی نو دا ټول کال د دې عمر سیوا وي. او پیبرس کوم چې پیبرس روټس دي نو دا د هغه بوټي وي چې دا موسمي غوندې بوټي وي، موسمي یعنې ختمېږي بیا د 2 میاشتې 3 میاشتې 4 میاشتې خپل یو ټایم یو بیا څه شي بیا ختم شي. وایل پیبرس روټس خو پیبرس روټس څه شي دي؟ آر تھریډ لایک سټرکچر، دا وایي د تھریډ په شان سټرکچر دی، د تارونو په شان. تھریډ څه ته وایي؟ تھریډ داګه موږ چې د تار وایي، د تار په شان سټرکچر دی. دیټ سپریډ آوټ فرام د بیس چې دا د بیس نه څه شوي؟ سپریډ شوی، خور شوی. بیس څه ته وایي؟ بنیاد، یعنې دا یې دا بیس دی، د دې بیس نه دا څه شوی؟ دا یې دا بیس دی، نو دې بیس نه دا څه شوي؟ دا خواري شوي. د ځمکې نه چې بره دا تنه شروع کېږي دې ته موږ څه وایو؟ دا هغه بیس دی، دا هغه بنیاد دی. فرام د بیس نه وي خواري شوي. اب د سټیم دا د سټیم بیس چې بنیاد شو. په پلانټ د پلانټو ایجي ابریویشن د ایگزامپل ګریشیا بهترین ایگزامپل چې د دې دی دا ګراسینګ دی، واښه دي، ان ویټ او غنم دي. واښه چې ته راوباسي نو هغه به هم داسې ګډې وډې زیرې وپکې وي، او ویټ چې راوباسي، ویټ ګندم چې راوباسي، غنم راوباسي، نو د هغې زیلې هم چې دی نو دا تھریډ لایک ګډ وډ تارونه دا تللي وي. راځئ ستاسو د انفارمیشن دپاره ډو یو نو وایي تاسو پیژنئ څه شی پیژنئ؟ ایریل روټس، یعنې داسې ونې داسې روټس چې هغه ایریل روټس وي. ایریل څه ته وایي؟ ایریل وایي هوایي ته، یعنې چې د ځمکې نه بره په هوا کې وي. نو دا بنیان ټري ده، او دا چې دی نو په دې کې دا ایریل روټس هم وي، او د دې ایریل روټس په وجه باندې دا څه شوي؟ دا سپریډ کېږي، ډېرې زیات ایریا دا کور کوي. Aerial roots are roots that grow on the part of a plant above the ground. Aerial roots هغه roots دي that grow چې غټېږي on the parts of a plant د پلانټ په حصو کې above the ground د ګراوند نه فاصله، د ګراوند د فاصله څه کېږي؟ دا غټېږي. د aerial roots in banyan aerial roots یعنې د هوایي روټس، هوایي ایریل هوایي
د ځمکې نه چې بهر وي. ایریل روټس دا هوایي روټس ځیلي ان بنیان په دې ونه کې، په دې بنیان کې په دې کې میچور انټو تک د دې نه دا میچور شي، میچور یې غټېږي دا په تک، بیا فیل وډي ټرنکس ته ساز شي، وډي ټرنکس ته ساز شي یعنی داسې لرګي والا لرګي په شانې دا د ټرنکس ته ساز شي، تنې ته ساز شي. ټرنکس ته وایي دا یې تاسو وګورئ دې ته دا ټرنکس دی، دا یې ټرنکس دا بالکل تنې ته څه شوي دي دا سازي شوي دي. دا بنیان ټري دی چې کوم دا ایریل روټس دا لري ځمکې نه بره کې دی نو دا روټس پکې شوي وي چې دا داسې ټرنک ته ساز شوي وي. بیا into thick motor woody trunks can help the tree spread over a wide area and help the tree او دا aerial roots څه کوي دا help کوي مدد کوي د tree په دې ونه کې spread over a wide area چې په یو غټه ایریا باندې په یو کوشاده کولاو ایریا باندې شي دی باندې دا ونه دا خوري شي دی ډېر زیاته ایریا دا کور کړی دا زموږ سره روټ سیسټم یعنی پسمکه کې د بوټي هغه سیسټم چې هغه پسمکه کې دننه وي. نیکست کلاس کې به ان شاء الله موږ د شوټ سیسټم وایو یعنی هغه سیسټم چې هغه په ځمکې نه د ځمکې نه بهر وي چې هغه کې لیوز دي، هغه کې فلاور دي، هغه کې سټم دي، هغه کې برډز دي. دا به ان شاء الله نیکست کلاس کې دا وایو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.